اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو موږ چې کوم دی د کې پی کې یعنی د خیبر پښتونخوا ټیکسټ بک بورډ چې کوم دی پېښور دا د کلاس 4 کلاس بک دی او دا به موږ نن شروع کوو. پیرنی چپټر په دې کې چې کوم دی کریکټریسټک اینډ لایف پروسس آف ارګانیزم. نو دا موږ شروع کوو چې د لیوینګ ثینګ چې کوم دی څه کریکټریسټک دي وغیره وغیره دې کې به ډېرې خبرې کېږي. اوس دې کې پیرنۍ خبرې چې وای آر پلانټ اسنشل، موږ سره چې کوم دی پلانټ اسنشل ولې دي. ټیک شوله، موږ سره پلانټ اسنشل مین ضروري موږ سره ولې دي. نو صحیح خبره ده چې پلانټ په ورلډ کې نه وي، په دنیا کې نه وي، نو څونه چې مطلب هاربیور دي دا به نه وي، یا پلانټ چې کوم خوراک تیاري فوټوسنتسس کوي، نو چې فوټوسنتسس نه کوي دی نو ظاهره خبره ده چې دا نور څیزونه به هم نه وي. ټیک شوله، بیا وی هاو can we differentiate between plant and animal. موږ پلانټ او انیمل چې کوم دی خپلو کې څنګه ډیفرنشیټ کولی شو، یعنې د دې په منځ کې فرق څنګه کولی شو. نو انیمل او پلانټ په منځ کې فرق چې کوم دی لکه ظاهره خبره د انیمل فوټوسنتسس نشي کولی، پلانټ فوټوسنتسس کوي، داسې ډېره خبرې پکې نورې هم شته دی. ټیک شوله، بیا وایي how do leaves get water. مطلب لیوز واټر څنګه اخلي، نو هغه چې کوم دی د روټس په ذریعه باندې چې کوم دی اړې لاندې د سایلم ټیشو په ذریعه باندې چې کوم دی د روټس په ذریعه د سویل نه چې کوم دی واټر جذب کوي. ټیک شوله، اوس دې کې پیرنی چې کوم سبق دی هغه دی چې دې ته ګورئ چې on the way from your home to school. چې کله تاسو کور ته ځئ، ہوم ټو سکول، گھر سے سکول کی طرف. یو وڈ ہیو سین مینی تھنگ. نو تاسو چې په لاره کې چې کوم دی ډېر زیات څیزونه دي. موږ په لاره کې مختلف قسمه څیزونه وینو که نه، که لیوینګ تھنګ وي، نان لیوینګ تھنګ وي، مختلف قسمه برډز وي، مختلف قسمه مطلب فصل دی، یا لاره کې څه نور څه موږ مختلف قسمه څیزونه ګاډي وینو. نو یو وڈ هیو سین مینی تھنگ، موږ چې کوم دی آپ چې کوم دی مختلف څیزونه موږ وینو. تاسو مینې میک ا لیسټ آف دیز تھنګ، نو تاسو چې کوم دی د دې نه یو لیست جوړ کړئ. اوس یو کس دی روان دی سکول ته ځي، او هغه چې په لاره کې څونه څه ولیدل، بس هغه چې کوم دی یو لیست جوړ کړه. اوس مثلا دلته لیست جوړ کړل او هغه ټول چې کوم دی په دې لیست کې ولیکلو. the thing you see every day، او هغه څه چې کوم ته هر ورځ وینې، یو مای ایډ دیز تھنګ ان د لیست، او هغه چې کوم دی په دې لیست کې موږ سره واچوه. اوس فار ایگزامپل یو کس دی د دې نه تر ورسک ډیم یا پېښور ته ځي، نو دی په لاره کې به څونه څیزونه ویني. دی به په لاره کې مختلف قسمه خلک ویني، مختلف قسمه ځناور ویني، ونې بوټي، پرندې چرندې، مختلف قسمه څیزونه به ویني. نو would you decide that thing are living or non. نو وی کوم څیز چې کوم یو تا یو لیست جوړ کړلو، would you decide that thing are living، چې دا څیزونه تا سره living یا نان living. نو ظاهره خبره چې په لاره باندې روان یې، نو ته به living څیزونه ویني، یعنې جاندار څیزونه به ویني، ساه اخیستو والا څیزونه به ویني، او څه به چې کوم دی ته غیر جاندار چې کوم ساه موږ سره نشي اخیستی څه به هغه وینو. ٹھیک شوله، اوس وایي کریکټریسټک آف لیوینګ تھنګ، یعنې چې څونه لیوینګ تھنګ دي جاندار دي موږ سره، د هغې کریکټریسټک څه دي، یعنې د هغې خصوصیات څه دي. کریکټریسټک مین خصوصیات. ٹھیک شوله، اوس موږ خو چې لیوینګ تھنګ هغې ته وایي چې کوم ساه اخلي، خو له دې نه باوجود هم چې کوم دی داسې کریکټریسټک دي چې هغه موږ اوس دلته کې لاندې وو. پیرنی چې کوم کریکټر دی، لیوینګ تھنګ یوز فوډ ټو ریمین الایو. اوس لیوینګ تھنګ چې کوم دی فوډ استعمالوي ټو ریمین الایو، چې هغه باقي زندګي یعنې د هغه ژوند پې روان وي. ټیک شوله، اوس موږ انسان چې کوم دی دا هم فوډ الو، خوراک الو، زموږ زندګي چې کوم دی روان له بغیر خوراکه چې کوم دی زندګي تېرېږي، خو ورځ دوه درې ډېر خو نه تېرېږي. ښه انسان کې انرژي نه وي، کار نشي کولی. نو لیوینګ تھنګ یوز فوډ ټو ریمین الایو، لیوینګ تھنګ چې کوم دی فوډ استعمالوي د خپل ژوند تېرېدو لپاره. بل چې کوم دی لیوینګ تھنګ بریتھ، لیوینګ تھنګ چې کوم دی ساه اخلي، بریتھ مین سانس لینا. اوس چې کوم غیر جاندار څیزونه دي
هغه سا نشي اخیستی. مثلا موبایل، کمپیوټر، یو چیر یا بل څه سا خو نشي اخیستی. هغه په هماغه مطلب که دې لاندې په اوبو کې هم تللی کې چې کوم دی کې اکسیجن نه وي، اوس یو انسان دی هغه لاندې په اوبو کې چې کوم دی دغه شي هسه اخیستی شي نو. اوس living thing breathe بل خاصیت دی خصوصیت دی چې living thing به موږ سره breathing کوي یعنی ساه به اخلي. بل چې کوم دی موږ سره دی living thing can move on their own. living thing چې کوم دی موږ سره move کوي، حرکت کوي، هغه په خپله کوي. ټیک شوله؟ دا بل خصوصیات دی. اوس نان living thing څیزونه چې کوم وي که نه هغه یو 100 ساله په یو ځای باندې پروت دی هغه حرکت نشي کولی، خو living thing چې کوم دی موږ سره حرکت کوي. نو بل خاصیت یې دا دی. اوس دې غاړه living thing produce living thing of their kind. living thing produce living thing of their kind. living thing بل living thing produce کی یعنی پیدا کوي د خپل ځان په شان. اوس تاسو ګورئ انسان چې کوم دی انسان پیدا کېږي، د انسان نه چې کوم دی انسان پیدا کېږي. دلته اګزامپل ورکړی دی دا چرګه ده، د چرګې بچي چې کوم دی همدغه رنګ د خپل ځان په شان لکه اس دی، اس نه چې کوم دی څه بل څه نشي پیدا کېدی خو د اس بچی به پیدا کېږي. ټیک شوله؟ انسان نه د انسان بچی دغه رنګ نو دې عمل سره ټیک شوله دغه رنګ چې کوم دی وی living thing produce جاندار پیدا کرتے ہیں living thing اور جانداروں کو of their own kind د خپل ځان په شان. ټیک شوله؟ اوس لاندې راځئ living thing have the characteristic to grow. اوس living thing کې به بل خاصیت دا وي چې living thing به موږ سره غټیږي. living thing have the characteristic په living thing کې بل خاصیت دا وي چې living thing موږ سره غټیږي یعنی ګرو به کوي. ټیک شوله؟ داسې نو اوس مطلب دا بوک دی دا living نه دی، دا بوک که دلته کې 5-10 ساله پروت دی بس همدونه بوک به وي. خو چې کوم living thing وي چې کوم څیز جاندار وي نو هغه به چې کوم دی دا اوس وګوره لاول دا ماشوم دونه و بیا دونه شو بیا دونه شو بیا دونه شو دا به چې کوم دی غټیږي. بل living thing have the ability to sense. دا living thing به چې کوم دی دا ability وي چې دی به موږ سره مطلب سنس محسوس کرنا، گرمواله، یخواله، ٹھیک شولا، خوشحالی، غم وغیرہ وغیرہ ٹھیک شولا دا به محسوسوي. Can you identify some more quality of living thing؟ او دې نه بغیر چې کوم دی نور څه کوالټي چې کوم دی هغه چې کوم دی فایند کولی شو نو بالکل ډېر زیات کوالټي دي چې هغه مونږه فایند کولی شو او هغه مونږه چې کوم دی دغه کولی شو. اوس دا بل دی چې کریکټرسټیک آف میجر ګروپ آف living thing. دا living thing چې کوم میجر گروپس دي د هغوی چې کوم دی څه کریکټرسټیک دي څه خصوصیات دي. میجر گروپ مطلب بڑے بڑے گروپس، جانداروں کے بڑے بڑے گروپس کے خصوصیات. Do you know that both plant and animal are living thing؟ موږ ته دا پته ده چې پلانټ او انیمل چې کوم دی دا living things دي. ٹھیک شوله؟ You might have seen butterfly. تاسو به چې کوم دی بټرفلای لیدلی وي یعنی تتلی. birds پرندے، goats بکری، کا fish and trees of apple یعنی گائے، مچھلی اور trees of apple مطلب درخت وغیرہ به چې کوم دی تاسو له ایپل وغیرہ به لیدلی وي. بنانا شوله یعنی کیلا، اورنج and mangoes او امونه. If both plant and animal are living چې موږ سره دواړه وي پلانټ او انیمل دواړه living دي but what is the difference between them؟ لیکن دې کې به اوس موږ سره فرق څه وي difference between them لکه موږ وایو چې پلانټ او انیمل دواړه موږ سره living thing دي خو د دې دواړو ترمنځ به اوس فرق څه وي. اوس بیا چې کوم دی د living thing ترمنځ هم فرق شته دی. ټیک شوله؟ څه داسې خبرې دي چې هغه په پلانټ کې شته په انیمل کې نشته او څه داسې خبرې چې په انیمل کې شته هغه په پلانټ کې نشته دی. ٹھیک شوله؟ نو د ټو میجر ګروپ آف living thing are plant او انیمل. لکه اصل کې living thing چې کوم دی که نه جاندار دا بیا په 5 ګروپونو کې ډیوایډ دي که نه خو لږ غونته بره کلاسز کې. اوس کلاس 5 کې هم چې کوم دی کینګډم هونیرا، فنجائی، پروټیسټا، انیمل، پلانټ ہے لیکن دا کلاس 4 دی نو دلته کې چې کوم دی صرف او صرف 2 ګروپس راغشتي دي پلانټ او انیملز.
ٹھیک شو دا چې کوم دی موږ سره میجر ګروپ دی. نو اوس وګورئ ورته دې ته similarity and differences between plant and animal. د plant او animal ترمنځ چې کوم دی similarity. The activity کې چې look at the picture of a mango tree and a goat. دا mango tree او دا goat تاسو وګورئ دې کې چې کوم دی موږ به اوس ګورو analyze the difference په دې کې difference معلوم کړئ and similarity او یو شانوالی معلوم کړئ between the characteristic of these two living thing. یعنې دا دواړه living thing دي اوس یو animal دی او یو plant دی. نو د دې دواړو ترمنځ سیمیلارټي څه ده یعنی ایک جیسا ہونا. سیمیلارټي مین مطلب مشابهت یا یو رنګوالی او ډیفرنسز مین یعنی فرق یا مختلف والی. نو اوس دلته کې ورکړي دي چې پلانټ او انیمل یو بل نه مختلف څنګه دي او سیمیلارټي چې کوم دی دې کې یو رنګي سیز مطلب مشابهت پکې څه شی دی. نو اوس تاسو دې خو ګورئ چې پلانټ وایي که نه یوزولي دې آر ګرین ان کلر. پلانټ به موږ سره چې کوم دی usually چې دا موږ سره په green color کې وي. usually they are found in various color. animal به موږ سره چې کوم دی په مختلف کلرونو کې وي. لکه تاسو چې کوم دی مختلف قسمه ځناور ته وګورئ د هغې رنګونه مختلف وي. که عام موږ چې کوم دی غوا میخه وغیره داسې ځونه وګورو که نه ګای بینس وغیره دا چې کوم دی په مختلف قسمه رنګونو کې وي. او که چېرې تاسو دا ټول بوټي وینئ که نه موسټلی بوټي چې کوم دی هغه green color کې وي یعنی green mean سبز شنه په دې کې وي. بل make their own food. پلانټ کې بل دا کار دی چې make their own food دی د خپل ځان دپاره خوراک په خپله جوړولی شي. اوس په animal کې سي depend on plant and other animal for their food. اوس animal چې څونه دي depend on plant دا د خوراک دپاره په چا باندې ډیپنډ کوي په چا باندې انحصار کوي په پلانټ باندې and other animal او په نورو ځناورو باندې for their food د خوراک دپاره. یعنې څه ځناور داسې دي چې هغه ډایرکټ پلانټ خوري او څه ځناور داسې دي چې هغه نور ځناور خوري. ته شوله که شیر وغیره چې موږ وګورو که نه په ځنګل کې نو مختلف قسمه ځناور خوري که نه نو دا چې کوم دی دی د خپل ځان دپاره خوراک جوړولی شي پلانټ او دی د خپل ځان دپاره خوراک نشي جوړولی نو دی په پلانټ باندې ډیپنډ کوي. دا د دې په منځ کې چې کوم دی مختلف والی دی. دلته کې ګرین کلر کې موسټلی یعنې یوزولي هلته په مختلف کلرونو کې وو. دلته کې دی د خپل ځان دپاره خوراک جوړوي دی نه جوړوي. بل جنرلی دی کین ناٹ موو فرام ون پلیس ټو انادر. اوس پلانټ چې کوم دی وایي جنرلی عام طور پر حرکت نشي کولی فرام ون پلیس یو ځای نه بل ځای ته. ټیک شوله پلانټ خو منډې نه وایي که نه حرکت نشي کولی. اوس جنرلی دی کین موو فرام ون پلیس ټو انادر او انیمل چې کوم دی موږ سره د یو ځای نه بل ځای ته حرکت کولی شي. بل چې کوم دی سیمیلارټي څه شی ده اوس لکه حرکت مطلب دا دی فرام ون پلیس ټو انادر. اوس انسان دی انسان چې کوم دی لیوینګ دی نو دی د یو ځای نه چې کوم دی بل ځای ته حرکت په اسانۍ سره کولی شي. ځناور دی دا چې کوم تصویر یې ورکړی دی دی حرکت کولی شي او پلانټ چې کوم دی حرکت په اسی طریقې سره نشي کولی. سیمیلارټي ګرو موږ ته پته ده ګرو مین بړنا غټېدل. نو پلانټ هم چې کوم دی سایز کې غټېږي ورکوټې پلانټ یې په درې سره کله بعد چې کوم دی غټ پلانټ جوړ شوی وي او انیمل هم چې کوم دی موږ سره په سایز کې غټېږي. دا د دې دواړو چې کوم دی څه شی دی مین کرکټر دی ها سیمیلارټي ده. ریسپایر مطلب بل چې کوم دی ریسپایر یا ریسپیریشن. اوس تاسو پلانټ به هم ګورئ چې هغه هم چې کوم دی کاربن ډای اکساید چې کوم دی اړوي او اکسیجن ریلیز کوي. اوس چې کله موږ سره پلانټ نه دی موږ سره د لاندې نه چې کوم دی H2O یعنې واټر راشي او په هوا نه کاربن ډای اکساید ورشي دا خوراک هم جوړ کړي او خوراک جوړېدو وخت کې اکسیجن هم چې کوم دی ریلیز کړي. نو ریسپیریشن کاربن ډای اکساید مطلب ګیسز دننه بهر اخیستل او دا چې کوم دی انیمل هم کوي. دا موږ چې کومه ساه اخلو اکسیجن واړو چې کومه څه وباسو کاربن ډای اکساید ریلیز کو. ریپروډیوس مطلب دا دی مطلب پیدا کرنا یا نسل بڑھانا ٹھیک شولا یا پیداوار یا عملی تولید وغیرہ. نو ریپروډیوس دوباره پیدا کرنا. انیمل هم چې کوم دی خپل بچی پیدا کوي یعنې خپل نسل یعنې جنریشن رواني او پلانټ هم چې کوم دی کم لکه پلانټ په مختلف طریقو سره بیا پیدا کېږي. سیکشوال ریپروډکشن یا سیکشوال ریپروډکشن پلانټ هم چې کوم دی د پلانټ په شان ښه ډېر چې کوم دی پلانټ کوي او موږ سره چې کوم دی یو سلسله روانه وي. نو ریپروډیوس اوس
classification of animal. دا به چې کوم دی مونږ بیا سوال وو دلته کې دا ډو یو نو کې وایي چې both plant and animal need food, sunlight, water and air. د پلانټ دپاره او د انیمل دواړو دپاره چې کوم دی د خوراک ضرورت دی، بالکل د خوراک ضرورت شته، د سنلایټ هم شته، د واټر هم شته او د هوا هم شته. اوس پلانټ دپاره چې کوم دی د سنلایټ د واټر ضرورت دی، د هوا ضرورت هم دی. ولې چې دا سنلایټ نه وي، اوبه نه وي او په هوا کې دا کاربن ډای اکسایډ او دا څیزونه نه وي، پلانټ به چې کوم دی خوراک نشي جوړولی. ټیک شوله؟ نو چې پلانټ خوراک نشي جوړولی انیمل به هغه څنګه اخیستل؟ یا ډایرکټ چې کوم دی د واټر چې کوم دی څومره افیکټ دی په انیمل باندې، که چېرې اوبه نه وي نو انیمل به کوم دی نو چې کوم دی اوبه څښلې. ټیک شوله؟ هوا نه وي نو هوا به چې کوم دی انیمل کوم دی نه چې کوم دی موږ سره اکسیجن اخیسته. ټیک شوله؟ وی پلانټ پرووایډ اکسیجن ټو د انوایرمنټ. وی تھینک یو پلانټس، یعنی پلانټ چې کوم دی موږ سره پرووایډ کی فراهم کی اکسیجن چاته انوایرمنټ ته. کوم وخت چې پلانټ کې دننه خوراک جوړ شي او د خوراک جوړېدو عمل کې څه از ا ویسٹ پروډکټ لکه از ا پروډکټ راوځي، هغه چې کوم دی اکسیجن به موږ سره O2 وي موږ سره، نو هغه به چې کوم دی بیا بهر انوایرمنټ راشي، هغه به چې موږ کوم دی اخلو. نو کلاسیفیکیشن اف انیمل دا به چې کوم دی بیا په بله ویډیو کې دا ویډیو لنډه کېږي. تھینک یو سو مچ.